درنو لیدونکو السلام علیکم. کابل هوایي ډګر بهرنیو الوتنو ته چمتو شو. د طالبانو د اسلامي امارت بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د کابل نړیوال هوایي ډګر د بهرنیو الوتنو ته چمتو شوی دی. دغه وزارت په یوه اعلامیه کې راغلي چې دوی بهرني هوایي شرکتونو سره په دې برخه کې همکارۍ ته چمتو دي. طالبانو یادونه کړې چې د هوایي ډګر د تخنیکي ستونزو او الوتنو د ځنډ له کبله له څو مودې راهیسې خلک ګڼو ستونزو سره مخ شوي دي. د طالبانو اسلامي امارت له بهرنیو هوایي شرکتونو غوښتي څو د پخوا په څیر خپلې الوتنې بیرته پیل کړي. دغو شرکتونو په دې اړه کوم غبرګون تر اوسه نه دی ښودلی. کابل هوایي ډګر د طالبانو له راتګ سره د لسګونه زره تښتېدونکو افغانانو د ډیری ګڼه ګوڼې او بې نظمۍ له وجې نږدې 100 میلیونه ډالر زیانمن او فعالیت یې ټکنی شو. بلخوا په کابل کې د چین لوی سفیر وانګ یو د نوي حکومت د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست امیر خان متقي سره لیدلي. د یاد وزارت د معلوماتو له مخې په دې لیدنه کې امیر خان متقي او د چین سفیر د دواړو هیوادونو ترمنځ پر ښو اړیکو د چین د بشري مرستو پر تنظیم او دواړو اړخیزو اړیکو خبرې اترې کړې دي. د سرچینې په خبره د چین سفیر له افغانستان سره په مرستو او همکاري ټینګار کړی او د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ وده اړینه بللې ده. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه راسره لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ، د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.